بسم الله الرحمن الرحیم. سیس ترانس مونږ په کله چې ماویزونه درې یا څلور مختلف ماویزونه وي، کله چې مونږ سره ماویزونه درې وي مختلف یا څلور ماویزونه مختلف وي، مونږ سیس ترانس اصطلاحګانې همطور پر نه استعمالوو. ما په تېر مثالونو کې استعمال کړي دي، مثلا دې مثال کې ما استعمال کړو، خدا چې دا باید سړی استعمال نه کړي. دس از سیس، هلته ما لیکلي سیس، صحیح ده. خ خبره به دا یې چې دا سړی استعمال نه کړي، ځکه ما سره ځکه ماویزونه درې مختلف، صحیح خو درې مختلف دي، خو مونږ جنرلی دا کنسیډر کړی چې اوکې دس از جسټ سی ایچ ټو یا سی ایچ کاربن دی مونږ سره، خو هغه مختلف دی، خو جنرلی عامطور پر مونږ نه استعمالوو. کله چې ماویزونه ما سره درې یا څلور مختلف ماویزونه شي د ډبل بانډ په خواشا کې، نو مونږ بیا سیس ترانس مونږ نه استعمالوو. او دې دپاره یو پاک چې دی، یو متبادل سیستم چې دی غوره کړی، چې هغې ته مونږ ایزي سیستم یو. او دا مونږ د آر ایس نومونو دپاره چې کوم پریارټي ده په هماغه احساس باندې مونږ دا ترتیب کړی دی. کله چې مونږ سره دوه ګروپونه په لوړه درجه والا، دوه ګروپونه د لوړې درجې والا دا په مخالف جهت کې، صحیح ده، دوه ګروپونه د لوړې درجې والا، لوړې درجې والا دا مونږ سره په مخالف جهت کې، مخالف جهت کې نو دیتا بیا مونږ ای جوړښت دیتا یو، او ای چې دا جرمن ټکې این ټیکنګ نه اخیستې دی، جرمن ټکې ای چې دی دا اخیستل شوی د این ټینټیجن، مطلب صحیح پرونانسیشن پتہ نہیں لگی، ای این ٹی جی ای جی ای این این ٹی جی جن، اور جرمن کی دے تمنگ یو این ٹی جی جن، اور دا معنی اور کئی مخالف دے نا مخالف، ہو کے چرتا ہائی پریارٹی والا، دو گروپوں نے ہائی پریارٹی والا پر سیم سائٹ کی پیو جہت کی هغې دپاره بیا مونږ ټکې استعمالو زی، او زی زو سمین نه وتې، زی چې ده دا اخیستل شوی دی زو سمین، او زو سمین مطلب جرمن کې معنا ده یوځې، صحیح ده. نو دا مخالف معنی لري، صحیح ده، او دا چې دی یو ځای معنی لري، یو ځای. نو او دا مونږ دواړو استعمالولی شو، کو مثلا مونږ سره یو رقم ګروپونه وي، دوه یو رقم وي، دوه مختلف وي، درې مختلف وي، سره مختلف وي، ټول دپاره مونږ استعمالولی شو. مثال په توګه سی دوه ګونې اړیکه سی، او سی ایچ درې، او سی ایچ درې دا سی ما سره، او دا هایډروجنی، او دا هم هایډروجنی. نو دا پریارٹی اساس چې دی دا مونږ اتومي نمبرو ته ګورو، هلکانو چې ته ګورو اتومي نمبرو ته، که مونږ اتومي نمبرو ته وګورو نو د ده کاربن اتومي نمبر شپږ دی، او د هایډروجن اووه دی، او د ده وان دی، او د ده شپږ دی. نو اتومي نمبر، لوړ اتومي نمبر په مخالف جهت کې دی، شپږم او شپږم دا په لوړ جهت کې دي،
چا چې اتومي نمبر لوړ دی دوی په مخالف جهت کې دي. نو اتومي نمبر چې لوړ دی هغوی په مخالف جهت کې دي. دې وجه نه د دوی نوم بد شي ما سره ای ای ټو بیوټین. د دوی نوم بد شي ای ټو بیوټین. د دوی نوم بد شي ای ټو بیو ټین شو. او که چېرته دا داسې وي چې سی دوه ګونې اړیکه د سی سره او سی ایچ درې او سی ایچ درې او دلته هایډروجن وي او دلته هم هایډروجن وي. نو ګوره د هایډروجن اتومي نمبر یو دی او د دم اتومي نمبر یو دی او د دم شپږ دی او د دم شپږ دی. نو چا چې اتومي نمبر لوړ دی د کومو اتومونو دو ګروپونو ماویزونو چې اتومي نمبر لوړ دی هغه په یو جهت کې دي. نو دې وجه نه دې ته مونږ بیت شی ویلی زی ټو بیوټین. زی ټو بیوټین به مونږ ته ویلی. بل مثال که مونږ واخلو مثلا برومین دی او دلته فلورین دی دلته بل فلورین دی او دلته هایډروجن دی. دلته سلور مختلف ګروپونه دي. اوکې اتومي نمبر ته به لاړ شو د ده یو دی او د ده نهه دی او د دم نهه دی او برومین خامخا لوړ دی دو پنځوس درې پنځوس خوشا دی. اوس پاس چې دی اتومي نمبر چې دی د پاس چې کوم دی مونږ سره په یو جهت کې دي درې پنځوس نهه د دې اتومي نمبر لوړ دی. نو دا مونږ سره په یو جهت کې دي صحیح ده. نو دې وجه نه دې ته به مونږ زی یو زی وان برومو زی وان برومو وان ټو ډای کلورو ایتین. د یو بل مثال دی. نو دې سوال ته کو ګورو اوس ګورئ د کاربن اتومي نمبر شپږ دی او د هایډروجن یو دی. نو زه ویلی شم چې سی ایچ درې سی ایچ درې اتومي نمبر لوړ دی د چا نه د ایچ نه. نو پریاریټي اولیت چې دی د میتایل زیات دی د هایډروجن نه. نو او دې بل کې که زه واخلم دا بل کیس چې برومین اتومي نمبر لوړ دی د چا نه د کلورین نه. د کلورین تقریبا اوولس دی او د درې پنځوس دی. آی ډونټ نو درې پنځوس خو نه خو پنځه دېرش خوښه بای ما تیر دغه کې تیر خبره مونږ وکړه چې دا پنځه دېرش دی درې پنځوس دی درې پنځوس په نه پنځه دېرش دی جسټ لایک دس ون پنځه دېرش دی. اوکې نو خو برومین اتومي نمبر لوړ دی د کلورین نه. دلته میتایل وګټله پریورټي د هایډروجن نه او کلورین او برومین وګټله. نو چا چې اولیت زیات دی دواړه په سیم سایډ باندې دي نو د دو نوم به زی د دو نوم څه شو زی صحیح ده. او زه به ولیکم چې وان برومو وان برومو وان کلورو وان کلورو پروپین. اوکې او که د ده بل مثال مونږ واخلو نو د ده اتومي نمبر لکان شپږ دی د ده یو دی. نو دلته بیا سیج درې سیج درې پرایورټي زیاته ده هایډروجن نه او په دې بل کاربن باندې د دې بل کاربن باندې د برومین پرایورټي زیاته ده د کلورین نه. نو دلته خو دې برومین وګټله او دلته دې سیج درې وګټله. او چا چې لوړ پرایورټي یعنې دواړه په مخالف جهت کې دي نو دې له به زه نوم ورکړم ای
انو رمدا چې 1 برومو 1 کلورو پروپین نوم کې څه فرق مونږ سره نشته دی نو دا زی دی او دا ای دی یو بل مثال به وګورو نو په دې کې برومین چې دی پرایورټی زیاته ده د چانا د سیج درینه او کلورین پرایورټی زیاته ده د چانا د هایدروجن نه دی ده نو کلورین پرایورټی دلته برومین پرایورټی زیاته ده د میتایل نه دلته د کلورین پرایورټی زیاته ده د هایدروجن نه نو چې چا چې پرایورټی یعنی زیاتې دي نو هغه موږ سره څه دي هغوی زی دي دا ما سره زی کمپاؤنډ دی نو د دې کمپاؤنډ نوم چې شو د دې کمپاؤنډ نوم اوورآل خو زی دی او نور کا یو پاکې څنګه نوم ورکوئ چې مثلا د ده نوم چې دی یو د دې ټو برومو ټو برومو ون کلورو ټو برومو ون کلورو پروپین او که د دې بل ګروپ واخلو نو هماغه سیج برومین وګټ دلته برومین پرایورټی زیاته د میتایل نه او دلته د کلورین پرایورټی زیاته د میتایل نه مخالف جهت کې دی نو د دو نوم شو ای نو ای ټو برومو ون کلورو پروپین نو ای زیکی خالی فرق دی نو ټو برومو ون کلورو پروپین هماغه دی نو که دې کمپاؤنډ ته وګورو نو دې کې د کلورین پرایورټی زیاته ده د هایدروجن نه او دلته د برومین پرایورټی زیاته ده د کلورین نه نو دا موږ سره زی شو خو دا موږ سره د ده نوم چې دی ون برومو ون برومو ون ټو ون ټو ڈائی کلورو ایتین مائل کلورین و برومین سیم سائڈ باندھی تھی دل تک منگو کورو دل تا برو دل تا کلورین دا ہائیڈروجن نا پرائیورٹی زیادہ تھا اور دل تا دا برومین پرائیورٹی زیادہ تھا کلورین نو دا پا اپوزٹ سائڈ باندھ رہا ہے نو دا منگ سر دے ای دا منگ سر چھے دے ای دے اوکے یو کمپاؤنڈ بلم اخلو مثال کی نو کدی تم گورو نو دل تا میتھائل دے لکانو او دل تا چھے دے دل تا پروپائل دے نو دو گٹلا صحیح دا دا پرائیورٹی دا پرائیورٹی زیادہ دا دا میتھائل نا صحیح دا او کدل تراش دل تا ایتھائل دے نو دو کاربن نو خیو رقم دی خود دے دلتا ہائیڈروجن دلتا دی پاس کے ہائیڈروجن دے دلتا کلورین دے نو دے دو پرائیورٹی زیادہ دا اور چاچی پرائیورٹی زیادہ دی دا مخالف جہت کی دی نو دا منگ سر ای دے دو نمبر نو ای ون کلورو ای ون کلورو تری ایتائل فور میتھائل تھری ہیپٹین اوکے یو بل مثال به واخلو دلته ڈی ده هایدروجن په ځای ڈی ټریم دی او دلته سی ایچ تھری دی او دلته هایدروجن نو موږ به څه وکړو چې ډیوټریم پرایورټی زیاته ده د هایدروجن نه او د میتایل پرایورټی زیاته ده د ډیوټریم نه ځکه ډیوټریم کتلی چې ده ون ون خو سیم دی خو کتله ده د بیا زیاته ده بیا نو بیا کتلی ته موږ ګورو چې کله کومي نمبر یو شانې نو اوکې نو دلته ډیوټریم او دا مخالف جهت کې دي د دې کمپاؤنډ نوم بد شي ما سره د دغه ما سره ای د ما سره شي ای به ای او ما سره به د نومی ون
to dideuterium. One to dideuterium propene. Okay, یو بل یو کمپاؤنڈ واخلو. اوکے نو دا اتومی نمبر شپږ دی او د اکسیجن اتومی نمبر اته دی. اوکے نو دلته خو پریارٹی دو ګټه ده او دلته اتومی نمبر شپږ دی او د کلورین نهه دی, دلته پریارٹی دو ګټه ده. نو دا چې دی موږ سره زی دی, چې دی موږ سره دا زی دی, نو د دو نوم به موږ سره شي ټو زی ټو فلورو, دوی باندې فلورین دی او تری باندې میتوکسی دی. او موږ سره شو ون ټو تری فور فایو ون پینټین بخې ټو پینټین, دوی ما ډبل بانډ دی. او یو بل یو سټرکچر به واخلو. اوکے نو دلته هایډروجن دی لګانو دی ده. او دلته دا سیج دوه شو. دا سیج درې شو. اوکے نو د دو لاندې ګروپ چې دی دا غټ دی, هایډروجن مقابل کې کار ایتایل ګروپ لوی دی, نو پریارټی دو ګټله. او دلته میتایل دی صحیح, او دلته کلورین دی, نو پریارټی دو ګټله. نو دا دواړه ګروپونه په مخالف جهت کې دي, چې مخالف جهت کې شي نو موږ سره ای دی. مخالف جهت دپاره موږ څه استعمالو؟ ای. او اوس به موږ وګورو چې ون ټو, نو ټو باندې کلورو دی, ټو کلورو, یو دوه ټو باندې کلورو او ټو باندې ډبل بانډ هم دی, نو ون ټو تھری فور فایو نو ټو پینټین.